زمنګ ویډیو در سره لایک کړي او سحر میډیا چینل در سره سبسکرایب کړي. مننه. د افغانستان نو لسکره نو دوی میچ با دی یو ای ای پر وړاندې باندې وی چې په 28 د جنوري او د 4 شنبه په ورځ 12 بجې با دا میچ تر سره شي. ان شاء الله چې دا میچ هم ماته اسانه ښکاری او په اسانۍ سره به مونږ یونایټډ عرب امارات ته ماتې ورکو. او په دی ګروپ کې د افغانستان دریم او وروستی میچ بیا د کاناډا سره دی چې هغه به د جمعې په ورځ په 24 د جنوري باندې 12 بجې ترسره شي چې انشاءالله کاناډا هم دومره قوي ټیم نه دی. دلته به هم مونږ په اسانۍ سره ماتې ورکو او مونږ به بل راؤنډ ته په ښه رنګ سره انشاءالله چې ورشو. نو دې سره به افغانستان کوارټر فینل او سیمی فینل ته په اسانۍ سره لاره پیدا کړي. زه خوایم چې انشاءالله چې افغانستان به تر فینل هم ولاړ شي. تاسو هم راسره خپل نظریات شریک کړئ چې افغانستان به تر کوم حده پورې مخکې ولاړ شي. دا اوس مونږ د نن ورځې خبر چې تاسو ته مو وړاندې کړو. نور هم په الله باندې سپارم. په مخه مو ښه وخت ولرئ. ښه چارئ.